ګوره فرست خو ایکسل ډیټا چې کله موږ کنورټ کوو د سیول 3D لپاره دا واقعي کومه ډیلیمیټډ ډیټا چې جوړو نو هغه موږ څنګه جوړو دا د پروسیسن امپورټډ ډیټا ده صحیح شو هغه کې دا سره امپورټ شوی ده دا لونګ سیکشن هغه دی کې دې کې ټو بو ډیټا د ګوره د روډ بنچمارکس دي پکې سنټر لاینز دي رائټ ایج دی لیفټ ایج دی سنټر لاین دی ریټینینګ بیډز دي دا شان دي ټول پوینټس پکې دا موږ څو کو ګوره کنټرول ال سره به کاپی کو صحیح شو और अब उस एक्सेल था बस सेशो दिल दबा पेस्ट अगर दा डेटा मुझ सर टोल چې کوم دي صرف په یو کالم کې سره موږ سره یو کالم کې موږ سره دا ډیټا دا به موږ څه کوو چینج کوو دا ډیټا به موږ څه کوو different columns ته به کوم د موږ چینج کوو نو هغه لپاره موږ دا ټول کالم سلیکټ کو او دلته به راشو ډیټا ته او ډیټا ته به راشو ټیکسټ ټو کالمز صحیح شو نیکسټ وکړو لومبه موږ دینه کنټرول سرچ کوو دا ډیټا چې کوم دا ډیلیټ کوو ها دا ولا ډیلیټ کوو دا انفلټر ډیټا دی ته موږ ضرورت نشته لري دي کې موږ سره ډیټ اینڈ ټایم دی ډیټا جاب نمبر دی دا غي او دا غي موږ سره چې کوم د کمپیوټر سټیشن باندې کار شوی دی دا غي نمبرز د دې ضرورت نشته صرف موږ ته ټوپو ډیټا ضرورت دی دا موږ څو کو ډیلیټ وکړو انټایر رو اوکې صحیح شو اوس په دې باندې کلیک وکړو د برا شو د ډیټا ټیکسټ ټو کالمز مو فکس ډیلیمیټډ به واخلو او د کې دا چیکس لګیدل دي ګور کوم ځای کې چې چیکس ولګیدل کنه په دې باندې دا ډیټا موږ سره څو جدا جدا پښه دا به نیکسټ کو او بیا به څو کو فینیش کو وګوره دا ډیټا موږ ته هر یو کالم چې کوم د موږ سره دی جدا جدا شو صحیح شو اوس به موږ د دې کنټینټ سو کو کلیر وکړو او دلته به دې ته موږ خپل نمبرینګ ورکو 1 2 3 صحیح شو دې ته نمبرینګ اپلای شو ٹھیک شو اوس به دې موږ سو کو ډیټا بل دې یو ځکه کنکټینیټ وکړو د ډیټا هغه لپاره به انسرټ فنکشن ته د به ال سلیکټ کو سی به پریس کو کنکټینیټ په کلیک کو دته کې بده کې ای سلیکټ کو کاما نثینګ اوکې صحیح شو ټول ډیټا ته چې کوم نه دی اپلای شو ډبل کلیک ورباندې کې اوس بدل تر شو موږ په دې باندې په فلټر ولګو صحیح شو او فلټر ولګو نو دې کې موږ د هر یو ډیټا چې کوم دی بیل کوارډینیټس اغستل شو فار ایگزامپل ته شهر ما د روډ لیفټ ایج په کار دی لیفټ ایج کلیک کړه دې کې اوس صرف لیفټ ایج چې کوم دی موږ سره شو کیږي بنچمارک ځکه شو کیږي چې بده باندې موږ فلټر لګولې دا به هر یو ډیټا سره شو فلټر نو مطلب څه فلټر دا شو چې یاره دا ډیټا صفا شو موږ سره کته دې کې بیل سیز واړو نو د هر یو سیز بیل ته دین راغستې شي لکه یو ډیو سیزونه مکس پراته یې کنه هغه جدا جدا دا ته فلټریشن کو یو سیز یو ځکه کې خود جدا جدا دا کې خود نو هغه شانته به ډیټا چې کوم دی ټول فلټر شي صحیح شو اوس کته چې یاره ما د صرف سنټر لاین په کار دی نو سلیکټ آل نه چیک کا او صرف سیل سلیکټ کا اوکے کا صرف سنټر لاین ډیټا بتاته شي کوم هغه بیا خیری سټیپ زمونږ بسې خیری سټیپ به موږ سره چې خپل ډیټا به موږ سو کو فایل سیو ایز صحیح شو دلته برا شو سی ایس وی دا بل نوم نشي ورکوي دغه به موږ خپل ټایپ اخلو کنه دغه ګوره سی ایس وی کما ډیلیمیټډ دا ټایپ سی ایس وی شي دا وای کما سیپریټډ ویلیوز دا ویلیو چې کوم د کما سره سیپریټ شي صحیح شو دغه به موږ د سلیکټ کو او دلته کې برا شو په ډیسکټاپ باندې فار ایگزامپل ای بی سی سے ډیټا دا هغه نوم ورکو سیو کو دا ډیټا به موږ سره چې کوم د ډیزاین شي سیول 3D ته پاره صحیح شو اوس دا موږ الته کې امپورټ کولای شو دا ډیټا
صحیح شو نو ډیټا موږ سره چې کوم دی په دې ټایپ باندې جوړیږي دا ټول اوس موږ سره هغه ټایپ فایلونه دی وګوره صحیح دا څو ګر دا فایل موږ سره دغه ټایپ کې جوړ شو ډیټا موږ سره جوړه شو ایکسل چې کوم دی اوس موږ دلته کې ډیټا امپورټ کولای شو فرست به موږ راشو سی او 3D موږ سره اوپن شوی ده په دې کې به موږ واخلو نیو صحیح ده او دلته به موږ واخلو میټریک فایل به دې دا صحیح شو اوپن وکړو فایل اوپن شو اوس به د دې سیټینګز موږ ورته د سیټینګز ته راشو دا ټول سپیس کته سره هایډي نو دلته هوم ټیب کې تاسو ټول سپیس باندې کلیک کړه دا به دوباره راشي اکثر لا بای ډیفالت نه کنه چې کله بای ډیفالت نه نو دلته براشي دی باندې به کلیک وکړئ تاسو سره به دا اوپن شي صحیح شو بیا په ډرایینګز باندې موږ رائټ کلیک کو ایډیټ ډرایینګ سیټینګز به موږ سوکو ایډیټ بک دي کې به میټرز واخلو که فیټ کې کار کې به فیټ سلیکشن کې صحیح شو डिग्रीज ग्रेडियंट्स और रेडियंस के कार के कम बेरिंग्स वगैरह हम डिग्रीज क्या और दा मुंग सर इंटरनेशनल चिकम दे फुट ते 1 फुट मुंग सर बराबर दे 0.3048 मीटर्स 39.37 इंचेस चिकम मुंग सर बराबर और दी द पार स्केल मुंग सर सरे 1 in 1000 या ते 1 in 2000 मा सर स्केल सही शो वो शो पर स्केल बन अगर मुंग सर निस्बत دلته بوس موږ د ډیټم سلیکشن وکړو دې کې به واخلو ورلد جیوډیټک سیستم 84 ډیټا او دا د یو ټی ایم نه کار کوي کنه چې کوم 1984 کې موږ سره یونیورسل ټریورس مرسيډیز کې ورلد جیوډیټک سیستم 84 دا موږ سره جوړ شو یو ډیټم پوینټ دی د کوارډینیټس لپاره صحیح شو دا واخلو همیشه او دا واخلو کته نور کنټریز کې بای ډیفالت کنټری نیم هم غوښتل شي ورته کې تاسو سره د کې کته افغانستان کې کار کول غواړي نو ته کې افغانستان باندې او بای ډیفالت چې کوم د تدې نه غستې شي صحیح اپلای دیکو اوکې اوس په فایل موږ سوکو فایل او سیو وکړو صحیح نه موږ په دغه ډاکومېنټس کې یو پروجیکټ جوړ کړو سیول 3D ورکو سره پروجیکټ دی سیول 3D project صحیح سیو کا دا د دې سیټینګز هر سم سره چې کوم د سوشو سیو اوس به موږ ډیټا ترا شو دې ته به ډیټا موږ سو کو امپورټ وکړو होम पॉइंट्स पॉइंट क्रिएशन टूल्स और दे बरा शुंगा इंपोर्ट पॉइंट्स सही शुला और दी की फाइल टाइप मुझे दे सेलेक्ट को PENZD comma delimited PENZD comma delimited और पदे प्लस पाने को क्लिक को सही शुला the point easting northing elevation description دا دغه ټایپ صحیح شو د څه وایي اساسي پوینټ ایسټینګ نارثینګ الیویشن ډیسکرپشن ورکه دې ډیټا ته اوس موږ راشو دا کوم ډیټا چې موږ ایګل پوینټ والا دې ته امپورټ کړل فار ایگزامپل څه ډیټا دا اسف څه ډیټا دا دا ګوره پوینټ نمبر ایسټینګ نارثینګ الیویشن اینڈ ډیسکرپشنز صحیح شو اوس دا ډیټا به کوم دی فار ایگزامپل موږ دا ډیټا امپورټ کول غواړو دې لپاره برا شو ګوره پوینټ کریشن ټولز پوینټس PENZD comma delimited source file ورته سلیکټ په ډیسکټاپ باندې دی ایګل پوینټ ډیټا او موږ سره څه شي اسف ډیټا وګورئ دا اوپن کا add point to point groups the civil they okay can also the rush Z E enter so zoom extend
دا اوس موږ سره چې کوم دی هغه ایګل پوینټ ډیټا چې کوم موږ سره صحیح شو دا زموږ چې کوم دا کومه ډیټا چې موږ جوړه کړه دا بل امر واخیستل دا بل ډیټا موږ راوځه صرف فایل جوړول هغه ډیټا کم ده لګره ای کې 50 پوینټس دي کې پوینټس موږ سره ډیر دي صحیح ده اوس کړه دې د سیټینګ سکیل دې نه سکیل چینج کړ دې لپاره دا پوینټس لګ به جدا جدا شي په کې صحیح شو پوینټ موږ سره شو جدا شو کدا ته نور مې ډیټ کو غواړم نو به د کې راشه سکیل هم د 1000 وساته 1 ریشو 1000 صحیح شو او دلته کې راشه پوینټس نه د دې ایډیټینګ پرسپیکټر کې پوینټ ګروپس سیول پوینټس پراپرټیز او دې کې پوینټ نمبر الیویشن ډسکرپشن دی په دې باندې کلیک وکړه او دلته راشه لیاوټ کې صحیح شو پوینټ ډسکرپشن سایز موږ فار ایگزامپل واغسته 0.5 صحیح شو 0.5 mm پوینټ نمبر سایز موږ واغسته 0.5 mm او د پوینټ الیویشن موږ واغسته 0.5 صحیح شو دا موږ سره چې کوم دی پوینټس ورکوډ شو ٹھیک ده کنه صحیح شو اپلای کا اوکے کا اوس کا دینه ته سټایل اخلي مارکر سټایلز کې کوم پوینټونه چې کولی هغه سټایل دا کوم دې سره سټایل دي کنه ته چې دا سټایل زوالم اپلای کا اوکے کا اپلای دا ګوره موږ سره پوینټ واړم شو او لږ جدا جدا شو صحیح شو دا کوم دا څه دا ټری پوینټس دي کوم دي کې ټریز دي ټریز صحیح او ټریز دا ټری والا پوینټس دي ښه ساری دی نه ګوره اوس دا موږ سره ډرین دی ټری دی صحیح شوله ګوره د دې ټری پوینټ باندې موږ کلیک وکړو ګوره ټری سلیکټ شو دا ټری پوینټ دی ښه اوس ډرین دی ډرین نالي ته وایي بلډینګ دی چرته ټری دی صحیح شوله بلډینګ باندې کلیک کوو او د 3 پوینټ د دې بلډینګ دی کنه وګور دا 52 نمبر پوینټ دی 52 او دا غي الیویشن 1917.02 دی او بلډینګ پوینټ صحیح شو کلیر دی اوس موږ د پوینټس ټیبل جوړول غواړو نو څه د دې چې کوم دی ټیبلینګ پرنټینګ لپاره یا نور څه پرپزز لپاره چې موږ سره پوینټس ټیبلینګ شي هغه لپاره ګوره فرست انوټیټ ته انوټیټ کې موږ سره څه شي 8 ټیبلز او دلته کې 8 پوینټ ټیبل دلته راشه پوینټ نمبر الیویشن ډسکرپشن کې کلیک وکړه د پوینټ ګروپس موږ سلیکټ کو سیول پوینټس یې اپلای کا اوکے کا صحیح میکسیمم روز په یو ټیبل کې روز موږ څومره غواړو فار ایگزامپل موږ چې 30 روز دی په یو ټیبل کې او په یو سایډ د موږ سره 15 ټیبل جوړ شي صحیح شو افسیټ د دې 40 mm ټیک شو اندازه یې کوم افسیټ کوم افسیټ بل ډاینامیک موږ واغسته او اکراس هم واغسته یا ډاون ټیبل موږ دې کې اکراس واغسته صحیح شو ټایل ټیبل کوم او ډاینامیک موږ دغه واغسته کوم موږ په پوینټس کې دلته کې چینجینګ کو نو په ټیبل کې اتوماتیکلی چینج کیږي ډاینامیک ټیبلز به صحیح شو دا به څه کومګه اوکے به
اوس به د سوکو سایډ کې وکلیک صحیح شو وګوره په یو سایډ کې څو ټیبل راغلي 1 2 3 4 5 او روز په کې څومره دي 30 صحیح شو او د ټول پوینټس ټیبلینګ چې کوم دی موږ سره بدل تاسو شي وبشي دا ټول روډ ټیبل نه او د ټول روډ ټیبل څومره پوینټس دي 2548 2548 چې کوم دی موږ سره پوینټس چې بدل اوس ګوره که یو پوینټ موږ اډیټ کوو فرست پوینټ به زه واخلم یا به دې کې واخلم پوینټ نمبر 3 دغه الیویشن موږ سره 192.46 میټر دی زه د دې الیویشن کې چینجز کوم نو الریډي به چې کوم دی موږ سره په دې ټیبل کې چې کوم دی چینجز راځي ولې زه اوس لاړم سیول پوینټس دي اډیټ پوینټس پوینټ اډیټ ته لاړو موږ او زه د یو پوینټ एलिवेशन के चेंजेस को होगा ना पॉइंट नंबर 3 मुंगा वास्ते और एलिवेशन आगे समझ रहे 1920.46 तो देख बजे मुंगा वास्ते 1920 सिर्फ मुंगा वास्ते उस नाम ओके कर اوس ګوره پوینټ نمبر 3 کې به موږ سره چې کوم دی چینجز شوی 192.00 او که ته پوینټ ایډیټینګ هلته کې کښېنو دلته په ټیبلز کې چې کوم دی موږ سره اټومیټک چینجز کېږي ډاینامیک ټیبلز دي که هغه ځای کې ته اپشن سټیټک اخیستی نو بیا به دې کې چینجز نه کوي صحیح شوله دې پوره ډېر